محمد ولی خان سلطان محمد خان الرحمن الرحيم دلتا کې زمونږه ډېر قابل قدر میاګان صاحبان چې دلته ناستې زما مشران دي زمونږ د ټولو مشران دي د دعا کور دی او یو ښه کورنۍ ده او زمونږ د تپې چې کوم صدر جنرل سیکرټري صاحب زمونږ چیرمین صاحب د دې وی سي او د هغې نه علاوه څونه سپینګیري مشران دلته کې ناست دي زمونږ شاهان خان چې کوم دی پکې د مانځو نه مونږ سره راغلی ده او پکې سپیشل ذکر وکړو هغه شمولیتونو کې پکې دی هم شامل دی چې خلکو له هغه وسلې خرابې کړي دي نورو له او نور هم چې زمونږ زما دلته څونه کلیوال دي نو د ټولو شکریا ادا کوم خبرې تفصیلا چې دی نو زمونږ طارق باچا وکړلې خو زه صرف دا وایم چې دا زمونږ خپل ویلج کونسل دی د خپل نه مقصد دا دی چې لکه زم په دې ویلج کونسل کې پخپله موسیږم او دا سالارزو باندې دا ویلج کونسل یادیږي په دې کې چې دا څونه کندي دي د باچا چې کم یاد کړل که هغه ګډي کاکا خیل دی که هغه ګودام دی او که هغه بیا ښکته سین غاړه ده که بیا داسې راتو شي کنن خیل دي او بیا د هغې نه پس ته قاسم خیل پکې راشي بیا د هغې نه بره شاته دوبیانو محله ده بیا داسې محمد زو ډېر غټ کندی دی په دې کې او داسې بیا د سالارزو په نوم چې دا کوم کندی یادیږي دغه پکې دی بیا پکې کنډرې چې کمی دي نو دغه پورې دا داسې راتو شوی دی نو دا ویلج کونسل دی او دا زمونږ کور دی لکه دا زمونږ کلی دی په رزړو کې دننم دا بیا زمونږ ځان له خپل ویلج کونسل دی چې په دې کې زه او تاسو دا څونه دلته ناست یو څه ملګري پکې میلمانه ده بار ویلج کونسلونه راغلي دي خو لکه دا ټول زمونږ خپل ویلج کونسل دی او څنګه چې باچا خبره وکړه نو دې ویلج کونسل مونږ سره هر وخت پښتو کړې ده دا د بدقسمتۍ خبره به زویم چې وا چې مونږ ټول یو څه کاله مونږ د یو بل نه بېلو لکه څه ملګري نیم تاسو خوشقسمته وی تاسو د سر نه پاټې سر را روان وی مونږ پکې بدقسمته مونږ پکې لږ شانتې څه مونږ د بار پاتې شو هغې وخت پسې مونږ هم اوس خپه یو چې یاره دا په وخت باندې دا هر څه ټیک شي وو نو ډېره زیاته به ښه وه خو که زه چېرې ولاړ یم زه په 2008 کې ما الیکشن ړومبی وکړه آزاد ولاړو نو هم دا کلي مونږ شکر الحمدلله مونږ باندې کلي اعتماد وکړ په 2013 کې زه بیا ولاړو ما الیکشن ته بیا ما باندې کلي اعتماد وکړ مونږ وګټو په 2018 کې زه بیا ولاړم بیا کلی په ما باندې اعتماد وکړ بیا مونږ الیکشن هم وګټو خو زه به دا ووایم چې په سخت وخت کې دې کلی مونږ سره ډېره زیاته پښتو کړې ده ځکه د ټولو نه سخت الیکشن زما په خیال په موجوده وخت کې نور خو د باچا خپل الیکشن دی هم چې هر د لودرېږي بس طریقه څه جادوی زده کړی دی بس چې ډز شي لکه بس باچا وي الیکشن وګټه چیرمین شو بس ناظم شي یا چیرمین شي نو تم بس پته نه لګي چې څه هغه ټولې طریقې مونږ ته نه ښیي لږې لږې را ته ښیي خو هغه دغه حاکمه قیصه وه چې هغه اونې ته دغه وخته ووي چې یاره ټول چلونه خو درته نه شم کولی که نه نو دا ټول چلونه به باچا دې ځل زمونږ دپاره هم استعمالې او دا ملګري هم په دې باندې په طریقه پوهې او چې انشاءالله دا الیکشن مونږ په ښه طریقې وګټو خو خبره ما دا کوله چې لکه دا زمونږ د پاره دا یو د دې کلي د پاره لکه سخت الیکشن چې نو دا د ایمل خان بای الیکشن چونکه هغې کې دا کومه پارټي چې اوس ختمه شوه اوس خو پارټي پاتې نه شوه آزاد امیدواران شو د هغې
په داغي پارټي غ لیډر ولاړ وزیر اعظم پاتشیو بیا هغه یو د دروغ بیانیه جوړ کړې و د کشران کول ډیر مشران ټول په دې باندې تقریبا ذهن ولا ډیسټرب کړو بیا وزیر اعلی دلته کې دغه پارټي او د پی ټی آی ډیسټریکټ اډمنستریشن دغه پارټي او ایمل خان چې کم بای الیکشن وک نو پاغي کې مونږ له الله تعالی دومره حیا او پرده راکړه په دې ویلج کونسل کې چې دا ویلج کونسل مونږ پاغه سخت وخت کې مونږ ګټلې دي شکر الحمدلله زه تاسو ټولو ته سلام کوم او تاسو ته خراج تحسین پیش کوم چې تاسو په دغه سخت وخت کې چې دومره سخت الیکشن و چې د عمران خان ایمل خان سره ډایرکټ مقابله وه او وزیر اعلی ناستو ڈی سی او ڈی پی او ناستو اډمنستریشن ناستو او د دروغ او بیانیم ورسره و خو بیا هم دا ویلج کونسل مونږ په هغه سخت حالاتو کې ګټلې دي نو ان شاء الله دا زما امید دی چې دې ځل تاسو په ډبل لیډ باندې کا صرف دا خبره کوم چې لکه مونږ له پکار دی مونږ سره لګې روزي دي چې مونږ په صحیح طریقې سره هر یو کس ته ځان ورسو په دې ویلج کونسل کې چې ما دا څومره کندي یاد کړل نو زما دا امید دی چې نن زموږ صدر صاحب او جنرل سیکرټري صاحب په پروګرام داسې جوړ کړي چې دا ټول کندي مونږه کور کړو او کندي زه وایم چې زموږ خپل ملګري خودي دي خو چې کوم د کلي نیوټرل خلک دی چې هغوی د پاټۍ یو پاټۍ سره ښکاره نه وي مونږ له پکار دا دي چې مونږ هغه خلک کوشش وکړو چې د هغوی یو څو نمایندګان په دې کندو کې چې نن مونږ ګرځو چې هغوی سره زموږ ملاقات وشي یا غونډې زموږ وشي چې مونږ ته خپله خبره کیږو نو چې ان شاء الله مونږ ته خبره کیدو دې کې د کلیوالې خبره اوم شته شکر الحمدلله زه لکه باچا زما باره کې داسې خبر وکړې زه شکریا ادا کوم زما د پاره ښه الفاظ استعمال کړل خو دا حقیقت دی که زه هر څونه بېکار یم او هر څونه بې خوند یم او هر څونه مطلب دا دی چې داسې کس یم چې لکه ډېر به بې وسه یم او ډېر به بېکار یم خو تاسو او مونږ په یو بل باندې خشتخ کړو که دې سملې کې زه ناست یم نو تاسو هم په فخر سره یو خبره کولی شئ چې یاره زموږ ګاونډي دی زموږ کلیوال دی زموږ ورور دی مونږ سره دلته وړوکې رالوی شو مونږ وړوکې ولیده چې رالوی شو مشران دا ویلی شي کشران بل دا ویلی شي چې مونږ هم ولیده د وړوکوالي نه دا زموږ ګاونډ دی او زموږ کلی دی نو ستاسو دپاره او زموږ دپاره ډومبی د فخر خبره الله مونږ له دې کلي له یو عزت ورکړی دی چې دا سیټ چې کم دی نو دا په دې کلي کې دی او اسمبلی ته چې زه ځم دا زما عزت نه دی دا ستاسو د ټولو عزت دی او دا هم په فخر سره ګوره زه دا نه وایم څنګه چې باچا ووی واقعي چې ته هر قسمه سیټ باندې پاتې شې نو ګیلې به د خلکو راځي ځکه چې تمه د خلکو ستانه ډېری او پکار هم ده د خپل سړي نه تمه پکار هم ده خو زه وایم چې د لس کاله مخکې د دې رزړو تصویران که چا بنی وښکې ځکه چې زه اوس وایم چې کاش لس کاله مخکې مونږ د دې روډونو دا چې کم تاسو نن وینې دا کمې لارې کوسي دي او کم سینیټیشن کار شوی دی کم په جمعر یو جمعات کې کم سولر لګېدلی دی کمې ټرانسفارمر یا کم لاینونه لګېدلی دي او هر محلې ته هر کندی ته سرکاري روزګار تللی دی نو که لس کاله مخکې والا د دې ویلج کونسل خبره نن زه صرف کوم هغه تاسو راواخلی او هغه تصویر وګورئ او نن نه لس کاله پس وګورئ تاسې په ایمان ووایئ ولې دا روډ چې مخامخ ته د مین روډ نه راکو شوې ده نو دا داسې یا بیا داسې په سین غاړه چې راتو شوې په خټو کې د لږ باران نه پس په دې کې چا سفر کولی شو څوک پرې راتلی شو دا دونه کولو روډ چې کم جوړ شو بیا د ګودام اړخ ته چې کم سینیټیشن کار شوی دی ګډی کا خیل کې دننه چې څونه د لارو کوڅو د سینیټیشن کار شوی دی په سالارزو کې شوی دی بجلو روزانه به دا ټرانسفارمر سوځېدی روزانه به ټرانسفارمر سوځېدی او مونږ ته به دا شکایت راتو چې ټرانسفارمر ریپیر کړي نن شکر الحمدلله هغه مسلې نشته خ مودې تیرې شي او شکر د ټرانسفارمر نه سوځي ځکه چې دا انفراسټرکچر چې څونه دی دا مونږ ټیک که په دې کلي کې نو زه خو فخر کوم چې په دې د وی سي کې چې بهر هر اړخ ته هر یو روډ چې وګورئ هر یو روډ د دې وی سي هر یو روډ سړی وي که نه چې نه دا فلانی روډ پکې ما کړی دی او دا نور چې دی دا بل یو کس کړو نه د دې ویلج کونسل هر یو روډ چې دی دا شکر الحمدلله زما د لاسه شوی دی شکر او د دې ویلج کونسل هر یو کندي ته هر یوې کوڅې ته ټرانسفارمر او لاین هر یوې ته دا پکې څوک هم په دې ناستو کې نشي راپاسېدی چې نه زما کندي ته خو ټرانسفارمر تا نه یې لګول د دې ویلج کونسل هر یو کندي کې به سرکاري روزګار داسې کندي منی ټیک شو ټول به مې نه کړی دا هغه ممکن هم نه ده چې نوره موقع راکړې نور به هم روړم دې کلي ته انشاءالله خو د دې ویلج کونسل هر یو کندي ته به ما سرکاري روزګار ور رسولي شکر الحمدلله حقدار ته به مې رسولي خپل له ترور زوی یا د ترز زوی یا د ماماز زوی یا بل ممی یا رور ممی نه کړی
هم د دې کلی یو حقدار کس ته به مې هغه روزګار را رسولي او په بعزته طریقه به مې ورته را رسولي. داسې نه ده چې څه په غلطه طریقه ورته را رسېدلي، ښه په بعزته طریقه ورته را رسېدلی دی. او زه په تاسو باندې ننګ پښتو کوم، غیرت کوم، او په تاسو زه ملاتړم. ګورئ، دا زما خپل کلی دی. زه چې له دې کلي نه لیډ والم، نه زه به بار زمونږ د شاهان خاندیودا ناست دي، نو بیا به اوتمانزوال هم خوشحالي، بیا به بل هم خوشحالي، بل به هم خوشحالي، د حلقې هر یو کس به بیا خوشحالي، او بیا به مونږ سره راپاسي. خو تاسو به دا ما سره غیرت کړم دی، پښتو مر وخت یې کړم ده، خو زه تاسو نه دا تمه نه، دا زما ایمان دی چې زما د خپل کلی به کم از کم راپاسي، او د دې خپل کلیوال سره به ودرېږي انشاءالله. او څنګه چې درته طارق بچه ووې، نو ایمل خان هم دغسې. بیا زه خبرې ختموم، بس اخرنۍ خبره دا کوم، که په خدمت کې درته د نیشنل پارټۍ نه یا د ایمل خان نه یا زما نه یو سړی زیات نږدې وي او زیات خدمت یې کړي، نو بالکل بیا مونږ جرم هم یو، بیا مونږ له پکار یې چې مونږ بیا الیکشن هم ونه کړو. که په کلیوالۍ او په غم خادۍ کې درته نیشنل پارټۍ دا ټول تنظیمي ملګري ټول یادو، ایمل خان یا زه، زما درته بل نږدې وي زه بیا جرم هم یم او بیا الیکشن هم نه کوم. که په اخلاقو باندې او په روڼ تندي باندې او په ښه شرافت باندې درته بل کینډیډیټ نږدې وي، بالکل زه بیا جرم یم، بالکل زما بیا حق نه کیږي چې زه تاسو نه اوټ وغواړم یا تاسو ته یم چې مالا نور اوټ پیدا کړي. شکر الحمدلله په یو اړخ پم کم نه یو د بل کینډیډیټ نه، که هغه اخلاق دي، که هغه کلیوالي ده، که هغه غم خادي ده، که هغه نزدیکت دی، او که هغه خدمت دی، او که هغه ترقیاتي کارونه دي. دې نیشنل پارټۍ کارونه کړي دي او مونږ په شریکه شکر الحمدلله کارونه کړي دي او کلي له هم ترقي روړلې، او انشاءالله چې تاسو دې ځل اعتماد وکړ نو په دې کلي کې چې دا کم کارونه نور پاتې دي، یعنې مونږ که دا پارک زموږ نه پاتې شوی دی، د دې سابق صاحب د ډاک ده، د دې نقشه هم تیاره ده، هر یو شی تیار دی. خو چې دې ځل تاسو مونږ سره کومک وکړه، ما ته خو دا ښه نه ښکاري چې زمونږ یو میلمه په دې کلي راننوځي، ما ته ویره بس چې راننوځي په ډیرانونو باندې راننوځو، نو مونږ ډېر ښکلي روډونه هم جوړ کړي دي، ډېرې ښکلې لارې هم جوړې کړي دي، د بجلی نظام هم ټیک کړی دی، روزګارونه هم ورکړي دي. خو چې زمونږ کلي ته په دې مین اړخ باندې څوک رادن نه شي، ویره په ډیرانونو باندې رادن نه شو، نو ما د دې دپاره ټینډر هم لګولی وو، هر څه مې کړو. بد قسمتۍ نه زمونږ دلته کلي کې یو کس اوسېدو، هغه پکې لاړه سټی را واغېشته، که نیما ورته ووي چې لکه دا پرېږده. دې دپاره مونږ سرکاري پیسې په عدالت کې جمع کوو چې د چا پکې څونه، زما پکې د ټولو نه غټې سره سي شاملات کړي، زه یوه روپۍ هم نه اخلم، زما د خدای پاک دې ته ضرورت نه پېښي، او نه اخلم که ضرورت مې ورته پېښ هم شي، نه اخلم، دا د کلي حق دی. ما ورته وی چې ورورکه د چا پکې روپۍ رسي، دوه روپۍ رسي، دا به ورته میلو شي، خو دا پرېږده چې دا پارک جوړ شي، ټول کلی پرې خښته ښکاري. خو زه انشاءالله هغه وخت سره جوړ نه شو، دا به کوو چې نور څونه کارونه یا به هم کوو. زه ستاسو ډېر زیات شکریا ادا کوم، خو چې دا څونه ورځې پاتې په دې کې لږ وګرځې، لږ وګرځې، او لږ همدغسې جرګیو کې څه جرګې به جرګو کې به زه په خپله شامل یم، څه کې به رحیم شامل وي، څه کې به طارق باچا شامل وي، څه کې به زمانشاه میاں صاحب شامل وي، څه کې به شاه سعود ورور، څه کې به دا مشران شامل وي، څه کې به نور ملګري شامل وي. دا جرګې اوکې په بیټکونو کې، اوکې په دوکانونو کې، اوکې داسې په حجرو کې، اوکې په لارو کې، په سړکونو په دې لارو کوڅو کې ودرېږي، د دریو دریو کسانو، څلور څلور کسانو جرګې اوکې. او دا خپله خبره ورته ورورسوې، قسم دې ګورې په 8 فروری باندې که لږ لاندې باندې راغې، نو دا زما بیزتی نه ده، دا زما بیزتی نه ده، زما خو به وي الله دې نه کړي. وروڼو بیگانو، مشرانو، کشرانو، په جمع دې ځای ته په راتګ باندې هرکلی درته وایو. څنګه چې تاسو ته پته ده چې یاره لکه الیکشن دی او بس هر سړی لګیا دی او محنت کوي او جمعې جرګې کوي او سټرګل کوي د ځان د کامیابېدو دپاره، د سلطان خان په شکل کې خدای زموږ دې کلي ته هر سړی دا د غم نه شي راوړی، خو یو کس د دې جوګه کېږي چې هغه به دغه ځای ته رسي او د هغه ځای نه به ځان له یو داسې یو خدا راوړي چې په هغې باندې کلي وطن د دې کلي وطن د غریبو د عوامو د خدمت د کور کوڅې د کلي دا خدمت وکړی شي. نو نه هر سړی ایم پی اے جوړی دی شو، نه هر سړی ایم این اے جوړی دی شي، نو خدای دا صلاحیت او دا عزت هم دوی له ورکړی دی
او بیا دې کلی لور کړی دی نو چې هر کله مونږ ته خدای په ښه سترګه کتلی نو لکه اوس په زمونږ کوشش دی چې لکه د دوی محنت او منډه خو په خپل ځای خو چې مونږ دومره منډه او دومره سټرګل وکړو چې د لږ ډېره چې کوم ځای کې کوتاهي یا خفګانی یا دغې چې هغه لرکو ښځې سړي په دې باندې پیښو چېره لکه دا اوټ دا چې کوم دی نو دا زمونږ د کلیوالۍ اوټ دی زمونږ د دې کلي ښایست دی ټول خلک خو مشران نشي جوړېدو خو یو کس کېږي او هغه پسې بیا دا ډبې نښتي او لکه وروسته ورپسې دا خلک دي نو کلي کې څنګه چې نورو پاټو کې تقریبا ګروپ بندې دي او دا واحد دا پارټي ده چې دې کې ګروپ بندې نشته نو ایمل خان هم زمونږ هم د دې کلي سره تعلق ساتي او لکه ردویم لکه د دې کلي وطن بچی دی او زمونږ په شریکه دا پټکې چې څنګه او دې کلي ته خدای په هر لحاظ سره په هر لحاظ سره په ښه سترګه کتلي دي که اولیات وګورې نو د اولیاو یو شپول ته تاو دی که علومات وګورې نو په ټول صوبه کې په ټوله پښتونخوا کې د هغوی عمره لکه ښه عالمان لکه نشته که د تعلیم په مت کې وګورې نو ښه پی ایچ ډی ډاکټران او لکه نوموړي خلک شاعران یې پیدا کړي دي دغه شانتې دغه دی چې په مونږ دغه را دغه په ښه سترګې راته کتلي نو په دې شکل کې اوس مونږ باندې دا د سیاسي لوبه کې سلطان خان مونږ ته په غاړه کې راچولی شوی دی دغه شوی دی چې یاره لکه دا زمونږ په پیغاړه بندېږي چې مونږ کوتاهي وکړو او زمونږ د کلي نه دوی لیډ وانلی نو چې 4-5 هزار لیډ واخلو نو انشاءالله بیا لکه د نور کسان چې کوم دي نو هغوی دغه زمونږ مقابله نشي کولی خو خامخا لکه دوه درې پیرې ایم پی اے پاتې شو دوه پیرې منسٹر پاتې شو نو چې څومره سړی اقتدار کې پاتې کیږي نو ګیلې مانې زیاتېږي خو هغه ګیلې مانې به د 8 تاریخ نه پس دوی سره کړو او که د چا اول خو به ګیله نه او که ګیله یي نو هغه بیا شا تک ځو او بیا د هغې نه چې کامیابي ورکړو نو بیا به ورسره کینو دا څنګه چې راغون شو هم دغه شانتې به ورته کینو چې خان اوس په تا زمونږ چې کوم کار و ته مونږ دغه ځای ته ورسولو اوس چې ستا کوم کار دی نو اوس په ته مونږ سره په دغه کې جوړې انشاءالله نو قابل هم دی تعلیم یافته هم دی پیږم او ایکسپیرینس هم وشو او دا د هر چا د وس کار هم دی که تاسو کتلي دا میګانې همدغه چاړه چا ګومنځ په هر سړي کور کې پرتی خو هغه علم یې زده نه وي هغه هنر یې زده نه وي نو ویښته سړی ځان له نشي سمولی که ترکان کار د ګلکار له یوړو نو هغه نشي کولی او که ګلکار کان د ترکان له یوړو نو هغه نشي کولی او چمیار له دی د ترکان کار راوړو نو هغه نشي کولی نو دغه شانتې دې فیلډ خپل خلک یو دې ته ځان وقف کړي نو مونږ ورسره دا ځله چې لکه دا په دعوې سره وایو چې دې کندي دې ګړی دې کرمخیلو دې سلارزو مونږ چېرته پرېښو نه یو نو هسې نه د بده مرغه لکه مونږ نه چېرته داسې ملګري چې هغه نه یو اوټ قیمتي دی او یو اوټ قیمتي دی او خپل اوټ نه په اتفاق په اړه به ورپسې ښځې سړي روزو او دا اوټ په بیا انشاءالله چې لکه مونږ د سلاردو ویلج کونسل په دومره تعداد کې لیډ ورکو چې لکه بیا نور چې کوم دي نور ځایونه نشي رسارولی نو دوی دغه چلم زده دی په دغه ایوانونو کې کېناستېدل بل سړی به ځي هغه به یا خوله خوځولی شي یا به نشي نو بس دا ښه پتول پوره دی دغه پې نه دي رړه پې نه دي وال په کار او خامخا زما به کار نه شوی د شاسو درور بشوي د شاسو درور بنی شوی د ایاز درور بشوي هم دې کلی کې بتاوي ګرا تاوي نو دغه چې د کلی سړی چې کوم دی نو دا ورور بې زمونږ دی زمونږ رښتې دي زمونږ وسره تعلقونه دي زمونږ دغه نو دی په دومره لیټ کې
رسو د غزیته چې لکه خلق ورته دا او دغه شانته د عمل خان د پاره عمل خان چې کوم دی نو هغه سنگ بی هر دغه کوي چې ملنګ سره دا یو ډبی زی دی او حقیقت کې چې هم دغه شانته دی چې لکه نږدې و سره پاتې شي سره نو ډیر مینناک او ډیر خوږ انسان دی دا لیډر خو هغه ځان ته نه وي خو چې بس ورشه کینې و سره نو بس بیا بس بیا بس نورې خبرې پکې نه نو هغه دا دا دواړه بوټونه چې کوم دي دا په مونږ باندې بس دا سړي چې لکه د دوی یو حق دی او دا حق به مونږ ګڼو او هر وخت به ګڼو او د دوی سره به حق کلکه مرګي تیا کړو پیسه به مونږ لګوو سوال مینت به هم کوو جرګه به هم کوو او مونږ تاسو نه مونږ ناست یو مونږ د یو علاقې خلک یو د یو کور خلک یو د کور په مثال یو په یو شیز کې هم تاسو نه مونږ نه یو وروستو شوی که ستاسو تحصیل تاڼه راغلې ده هم که هغه د شپې ده او که دروازې ده که جمع جرګه هم راغلې ده نو دوی ته به مونږ نه پرېږدو دوی د نورو کارونو دپاره هغه کارونو دپاره چې کوم کې اجتماعي فایدې دا وړې وړې خبرې چې کوم دي نو هغه اول خدای زمونږ زمانشاه باچا شاه سود را دا نور مرګري مونږ جمع جرګه هم کوي تحصیل تاڼه هم کوي هسپتال هم کوي خیر ښېګړه هم کوي مرګ مردن کې هم په کار راځي نو او یو بل خخومه نو بیا پکې څه پاتې شو دا یو اوټ چې کوم دی نو دا مونږ سره راغې نو مونږ به اوس دوی ته وایو چې شا به تاسو زمونږ مینتونه وکړې که نه بلکل په اتفاق باندې به را پاسو دوی له به اوټ ورکوو او بیا به د هغې نه پس دوی سره خبرې کوو چې لکه انشاءالله د ګړی خلک د ګړی خلک سپیشلي دا بوتونه درته نږدې دي او ډیوټي به بس مونږ او دا خپله مورچه به را ټینګو که خیری او دلته به ولاړ یو او یو ماشوم راته ډېره ښایسته خبره وکړه مونږ سره وایو ګرنټډ اوټ ته را سره سو نو ما ویم تاسو سره اوټ د کوم ځای نه راغې وایي بس دا به زه سلطان خان دي ته وایم چې ما سره دا څه لوټه دي او دا به دله مونږه اچو خو ډېر ډېر چالاک دي وایي مونږ سره به ایم او یو سان کوي وایي دفتر له به چندم ورکو او وایي دا سو اوټ چې کوم دی دا به له ګرنټډ ورته خایو وایي هغه نه ستاسو په نظر کې به وي نه ستاسو د دې ورکرانو په نظر کې به وي به دله مونږ را غونډو درته به وایو چې یاره دا اوټ هم دی او دا به درته انشاءالله استعمالو نو وایي دا دا به مونږ هغوی سره څلورو کسانو ټیم وي هغوی سره به کینو وي دا ډیوټي به مونږ د ښځو سړو کوو او دغه به ورته ښایو چې دا اوټونه ایځي نو وخت کوتا دی زوبه خو چې هر طرف ته سړی ځي په هره کوڅه ځي او څوک کینی نو چې مینت جاري کوي چې یاره دا دوه اوټه دا بس دا زمونږ د هغه د دې ټولو پنځو کالو هغه د منډو تړلو چې کوم دی نو دقه نتیجه ده چې دغه اوټ دی دا راله په خفګانونه که د چایي نو خیر دغه یو طرف ته کې بیا به کومانه به خفګانی زمانشاه باچا نه به خفګانی د بل رور نه به یې خو لکه هغه به نه ساتو او انشاءالله زمونږ ګډیوال دي هم داسې دلته زما یو ورور د هغه ما سره مخالف وي خو چې راشي اوټ راله راکړي او بیا را سره مخالف وي اوټ مې ورکړه خو مخالفت مې ورسره شته نو دغه شانت ورورولي به کوو چې مخالفت به هم ساتو اوټ به هم ورکړو هغې نه پس به هم ورته بیا وایو چې یاره ځي مخالفت هماغه مخالفت دی خو مخالفت به انشاءالله چې نه دا ځله چې لوبه د دې سرې جنډې دې سرو ټوپو ده او ګورې مونږ کې هم دغه دغه یي چې شور او غوغام ډېرې خو چې بیا بکسې ته شو نو دا ځله به بکسه ډکو دا ځله به بکسه ډکو لکه او یو خبره ورته بله وکړم دا د زنانو دا سکول زمونږ ډېر نږدې دی مونږ چې تعداد ته وګورو د سړو اوټ زیات پول شو د زنانو کم پول شو دا ځله به زنانه ځان نه مخکې راوباسي هغه به بوټه چي نو دغه دغه په دې طریقه مونږ کامیابېږو بیا بل ته چې ځو او پکې را باندې ځو نو ښه نه چې لکه سلطان خان دلته په لار کوڅه کې سړی سره میلو شي په خپله باینیم پیژني په خپله لکه د دې ځای دي دقلته ځای دی ورتګ کولی شي که دغه نینو تنظیم شته هغې کې ورسره لکه تنظیم ملګري به دا ځللي او کار به ټیکې انشاءالله نو مبارکي ورته وایو جي چې لکه هر طرف ته چې دا کوم شمولیتونه شروع دي نو په هغې
داغ شمولیتونو په وجه باندې د خلکو حوصله پست دي او وی لکه کمپاین لم اوسه پورې نه راوتی نو ان شاء الله مرګتیا به کو خ پکلکه به کو ان شاء الله مهرباني دي مهرباني من شر الوسواس الهناس الذي يوسوس في صدور الناس.